تراکیم به وتا چوم اکیم به وتا چوم مکو چې دنیا په برسې له می تیر شي نو شو اسی غول شو نه په لایو ټیک ټاک کې سشتا چې لایو پراشو سوک سینډینګ نه کوي چې په یوټیوب ویډیو ورکو سوک نه شیر کوي ستاسو لاسه بس تاسو پوهې شو هغه الله په یخ یخ نه کې ځکه چې بس بس باقی ورا دیاړی کوو دیاړی د کار پاتې شو د خښتو په بټۍ کې مې ځان له کار اخیستی دی باقي به د خښتو په بټۍ کې دا کار کوم چې تاسو خوشحاله شئ ځکه چې نه څوک یوټیوب چینل مخکې بوځي نه ویډیوګانې ګوري نه څوک لایک کوي نه شیر کوي داسې کار دی چې بس تاسو پوهې شو خدای او به ځان له به نه دی دا دیاړی مزدوري به کوو د خښتو په بټۍ کې مې ټیکه اخیستې ده او د 2024 پورې مې ورسره اګریمنټ کړی دی اګریمنټ ما خو ویل چې زه به ځان له دفتر کولاو کړم تاسو به ما سپورټ کوئ په دې لایو ټیک ټاک کې په دې بل ټیک ټاک کې به مې سپورټ کوئ او تاسو چې کوم دی په یوټیوب چینل به ما سپورټ کوئ نو زه به ځان له په کورسۍ کې په آرام ونشته زموږ په نصیب کې دفتر به یوې دا غټې ښځې به وي او یخني به یو پو ما به یو سلۍ به یو چنۍ به وي خو نه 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 ستاسو په نصیب کې غټې ښځې نشته او زما په نصیب کې د کورسۍ مزدوري نشته خو د هغې نه د بټو دا کار ښه دی دا د بټۍ دا کار راله ښه دی بس پرېدوئ بټۍ دا کار راله ښه دی چې تاسو خوشحاله شئ بس دا خښتې به چلوم او شپه ورځ به ورسره دا اپیم به وتا اچوم اپیم به وتا اچوم مه کوه چې دنیا په برسۍ له مې تیر شي اپیم به وته نور اچوم بس تاسو نه خو داسې هم داسې خوشحالېږئ نه خو هم نه یخېږي اپیم مې ورته خوړلې دي دولس دولس پوچاتوم دولس دولس خښتې ستاسو نه قص ده ستاسو مه کوه چې دا ټوپ مې وشنېږي مه کوه چې دا ټوپ مې رابر شي چې نه سره یوټیوب چینل ور مخکې کوئ او نه تاسو په لایو ټیک ټاک چې زه کله راشم تاسو له ګل نه بار نه روځئ په ګل کې مو ورکړی دی دې ګل نه لږ رابر کوي که نه او بیا هم تاسو او ستاسو خو دی ما خو دلته غټو غټو کمبلو د غټو بلستنو د غټو ښځو غم کړی و ملجمې دې خپې به م رپېږي وچې خپې به م د یوې بلې نه تاوېږي نو زه اپیم به وتا اچوئ د ګوړې چې بس کوي غټې غټې ښځې به دلې وکړم خو زه بیا هم د خښتو په بټۍ کې مې ټیکه اخیستې کړه چا یک نمبر خښته په کار وي نو بالکل په روپۍ خښته به ورکوم راځئ تاسو بالکل بې ملا چورله بابا چورله وای دنیا ټوله شو او زم په کې چورله وای خانه مې تا خانه شو داسې کار دی تروړي ځام کړ چا خښته په کار وي نو په روپۍ خښته به ورته میلاوېږي بالکل اوریجنل ته که سره خښته پسته خښته که د سټیل میخ په کې ټکوښه یو که د ابل یو میخ د عریب په پکې د یو ټس سره ځي نو که خښته چا ته په کار وي تاسو راتلی شئ خښته اخیستی شئ